څنګه خپلای د قران رب را لګلې د قران برکت کړه حاصل چا چې منلې د قران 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 څنګه خپلای د قران رب را لګلې د قران برکت کړه حاصل چا چې منلې د قران قرآن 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 الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان سورة الرحمن ده مدني سورة ده بترتيب ده نزول كي ونبيهم ده بترتيب ده قرآن كريم كي پنزة پندوسن سورة ده سورة عروس القرآن هم وي سورة قمر سر ربط علماء ولا خدل ده چه سورة قمر كي ده الله تعالى خاص وعام تصرفات ذكر شو دلتا پاغبان تفريقي پس بعد ده رحمانيت ده الله سر دارنگي سورة قمر كي تخفيفات و بشارات و اجمالي نو ده سورة كي داغي تفصيل ذكر تخفیف و بشارت التجمالی و دوی تفصیل ذکر دی صورت تا صورت رحمان ذکر ویلی کیگی شدا دا اللہ پا حقا نعمتون باندی چکم عظیم نعمتون دا اللہ دی و دا رحمان دا صفت سر دا اللہ مناسب دی دی صورت کی اغا نعمتون دی زیاد ذکر چیوی دی محایمی وی سمیت بیه لانها مملوعت بی ذکر الالاء الجلیل رحمان و تذکر ویلی جدا صورت پدیر لوی نعمتونو باندې مشتمل دی چې هغه ذکر دی د لوی نعمتونو چې مرجع دی لوی نعمتونو هغه رحمان صفت دی د الله سورۃ قمر په اخر کې ویل چې فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر ملیک مقتدر سوف دی الرحمن دائم رب مقصود در رحمان په صفت د الله سره د سورۃ موصوفه ولوم دادی سورۃ قمر په اخر کې اشاره وشو چې د دغه جنتیانو ناسته به د هغه ذات سره وي هغه مجلس کې به چې هغه ډېر رښتیا او مجلس دی و د ملیک مقتدر سره به د دغه ملیک مقتدر یو صفت دی رحمان چې هغه د عامو نعمتونو والا دی نو دې صورت کې نعمتونه ډېر زیات دي تقریبا په دې کې فبأي آلاء ربكما تكذبان دا جمله ذکر ده او دا هغې نه ډېر نعمتونه راغله نه وي یو دېرش کرتې فبأي آلاء ربكما تكذبان دي کرا غل ظاهر کې د لپس په لحاظ سره تکرار معلومی کې خو تکرار نشته بلکې په هر ځای کې د دې جملې خپل خپل معنا ده بیا دا جمله د نعمتونو سره اته کرته ذکر کړی ده ځکه چې اصول د نعمتونو اته دي باطنی ظاهری نعمتونه انفسی افاقی نعمتونه بری بحری نعمتونه علوی سفلی نعمتونه چې دا ټول په دې صورت صورت رحمان کې ذکر دی بیا دا جمله د تخفیف اخروی سره وکړه چې ذکر کړی دی اشاره ده چې د جهنم دروازې وودي د ټولو نه بشکېدلو سبب هغه د تکظیم نه ځان ساتل دي د الله د نعمتونو شکر ادا او بشارت سره هم اته کړه ته راوړله اولا او ثانیا
کدا نعمتونو د جنت ذکر دوه ځل دی، دوه قسمه جنتونه راوړي، دا هغه بیا دوه قسمه د هر جنت خپل خپل هغه نعمتونه دي. اشاره ده چې د جنت اته دروازې دي، هغه اول قسم جنتونه دي او که دویم قسم جنتونه. بسم الله الرحمن الرحیم. دعوت سورۃ دلته اثبات دی رحمانیت د الله سره د رد شرک فی البرکات په اول او اخر کې په ذکر کولو د دیر شلویو نعمتونو دنیوي او په ذکر د لفظ د اعلی سره یو دیرش کرد اجمالا، ځکه چې اعلی غټو غټو نعمتونو ته ویل کی. نو دعوت سورۃ شو اثبات رحمانیت د الله، چې الله رحمان ذات، رحمان هغه چاته ویل چې نعمتونه او برکتونه عام دي. خلاصه د صورت هم داسې علما او ذکر کړی ده. اول کې دعوه د صورت راوړي پر رحمان سره، دعوه ثابتوي بیا په دیرشو انعاماتو دنیاوي باندې چې هغه باطني روحاني او ظاهري دي، چې دا عقلي دلیلونه هم دي د اثبات د رحمانیت دپاره. چې په هغې کې بیا فبای اعلی ربکما تکذبان جمله تکره تر راغلې ده، بیا په تخویف اخروي سره ذکر د انعاماتو دی، په هغې کې دغه جمله وکړه د ذکر ده، یا بشارت اخروی سره د ذکر د انعامات اخروی چې پای کې شپاړس کړه ته ذکر شوی ده. حدیث کې راځي، ابن کثیر حدیث نقل کړی ده، حدیث د حسن په درجه کې ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم دا سورت پیریانو ته لوستلی و. پیریانو به چې کړه دا جمله اورېدله چې فبای ای اعلی ربکما تکذبان، نو جواب به دا ورکړو چې لا بشیء من نعمک ربنا نکذبک فلک الحمد، الله ستا په یو نعمت باندې موږ نه شکر نه کوو، الله استعال حمد سناد. نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ تو ویلے چی ولی تازو جواب نور کوئی، اگر جواب چی پیریان ور کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن. الرحمن علماء الرحمن خبر دید مبتدا محذوفی، یعنی اللہ الرحمن، اللہ رحمان ذات دے، عام نعمتوں اکریب الرحمن دا ذکر داول نعمت. الرحمن علم القرآن، الله رحمان ذات دے تعلیم دے قرآن ورکڑے دے، تعلیم دے قرآن ورکڑے دے، خودنا دے قرآن کڑے دام، دا اولوی نعمت دے، دا نعمت دینی روحانی دے، دا دے روح دے پارا غذا دا، او دے طول نعمتوں سردار دے قرآن، تعلیم دے قرآن، ذکر دے قرآن، فهم دے قرآن، چی انسان کی دسی استعداد چولے دے، دسی و باطنی قدرت پا کیا چولے دے، چی دا قرآن ذکرین، بیا تعلیم دو قرآن دل الله دو خوانه داغی نازیر ولو داغی آسان و المخی تیر شو، ولقد یسرنا القرآن للذکر، قرآن من دو تعلیم و دو نصیحت و پند پارا آسان کرده، دو لستلو او دارنگی داغی دو حفظ کولو دو پارا و داغی ند نصیحت آغستلو دو پارا آسان شویده. دی طولو تا تعلیم شامل لخ، علم القرآن، قرآنی آسان کرده لستون کو دو پارم، حافظان دو پارم، و سو چی دو پند و نصیحات اخلی بس کارا بکوئی گی چی قرآن مانا سغوار. علم القرآن بیانی کرده پا قرآن کی تعلیمی دی ور کرده چی پس بانی آغا راضی کی گی و پس بانی آغا خفا کی. تعلیمی قرآن کی ور کرده پا ما امی ربی و ما نانو، اولوی نعمت دو قرآن، قرآن بانی شکر ادا کا، دو قرآن درس زدہ کا، قرآن پا تفسیر باندې ځان پوی کړه، قرآن تلاوت ته پشپا ورځ کې وخت ورکا، دا ډېر لوی نعمت دی الله. ډېر خلشته دی هغه قرآن لفظ زده دی خو تلاوت یې نه کوي، تلاوت یې نه راخلي، نه، قرآن نعمت دی، نعمت شکر ادا کړه، شکر یې دا دی د الفاظ او معنا زده کړه او عمل پرې وکړه. خلق الانسان علمه البیان، په دې کې دوه نعمتونه نور، انسان یې پیدا کړی دی، دا پیدایش د انسان دام دا اللہ احسان دے پدا باندے، علمہ البیان دے تے قوت دنو تو قور کرے وجب آو شنو مرئی پتہ سی شکل سر چی خپل مقصد پہ کارا کولے شی، قرآن پہ لستلے شی و بیان ہولے شی خلکو تا، پہ انسانی صفتنو قوتنو کی دا صفت پہ ذکر کر اولو سر دے وجنا خاص کر چی پتی سر مابی تمیز دی انسان کی، تمیز دی انسان دنو رحی واتان تنو پتہ سر دے پہ قوت دے بیان سر بے بیان سے تو ویرے کی خو تعبیر عما فی الضمیر، دے انسان پزوے کی چکم خبر اگر دی ما فی الضمیر کی چیز دی اگے اظہار پر خبر سر کی، دارنگی بے بیان سر افہام دے غیر کی بلتا خبر رسولش، علمہ البیان نطق او خبر دا اغا خصلت دے چی پدی سر انسان عزت من گرد ورشو، ولقد کرمنا بنی آدم
وما بين طول حيوانات خلق الانسان علمه البيان علمه بتفسير خلق الانسان شي انسان تنبيه دي خلق انسان جي دا بيان ده پاره دو جن باج علماء وي مل انسان لولا اللسان الا بهيمه مهمله او سوره ممثله كبيان انسان ما ستش حيوانو انسان خو بلسان ده بيان انسان تعالی د بیان او د خبر او کولو وسور کړي د نعمت په حساب کړي علمه البيان پیدا کړي د انسان او د ته خودري د طریقه د خبر او د مقصد ښکارا کول او دا خبره د سینې چې بد د جبینته تور جوړه کوار سره په وها یا ازادي د بیان د لکنن سبا چې خلک وي بس ازادي د بیان د هر څه چې د زړه یا غوايا هر ګندګي چې خوري هغه خورا نه راځي نه انسان ته الله د بیان او د خبرو کولو استعداد ورکړی په تور د نعمت سره دل تراوړو چې الله تا ته وس درکړی او ډېر حدیث په دې باندې راغلي دي چې ژبه به کنټرول ساتي بیان د انسان د خبرو په ژبه او په شونډو باندې دی چې کومه هوا په مرۍ کې بر راخیږي داخل کې د ژبې او د غاښونو او د شونډو په واسطه باندې په کلام بدلیږي دیو جنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام وایي ژبه به غلطه نه استعماله بیان ازادی ده ته بیان کې دې کې شک نشته او بیان ازادی به د بل چا د ضرر سبب نه ګرځي د بل چا د حیثیت او داغه د شخصیت ضرر باندې جوړي چا ته کنځل نه کېږي چا به دروغ نه وي به چا بهتان نه وي چا نمیمه هم زولمز باندې کې ځکه نبی صلی الله علیه وسلم دې جبې په وجه باندې ډیر خلک جهنم ته پرې وته جبه د بیان اعلی ده کړه جب پر خلق کی دا تاویگی را تاویگی غاخون اللہ زیرازی چی آواز جوڑی ندیو جنا خبر کوا اللہ دا خبر رو بستر کردے خو کانٹرول کوا دے پا دیکی دو علماء ہو او دارنگی حدیث صحیح ہم پا دیکشتا من کانا یومنو باللہ والیوم الاخر فلیقل خیرنا ولی اسموت دو سالے چی پا اللہ و پا رسول و پا رس داخرت ایمان لگی دیا دیخی خبری کیو یادی چپش ندی حدیث پر روشنائی کی علماء لیکی چې خبرونه چوپواله بهتر صحیح ده چې انسان ناطق حیوان دی حیوان ناطق دی خود دی نطق معنا دا نه ده چې جبې نه توره جوړه کړه جبې نه توره جوړه کړه او خلک پرې وهه جراحات السنان لا التیام ولا یلتام ما جرح اللسان شاعر وایي د تورې نیزې پرار به جوړ شي خو د جبې پرار نه جوړي الله انسان ته د بیان او د خبرو وس ورکړی دی چتاب اظهار د مافی ضمیر کوي مگر جب به غلطه نه استعمال دا د نعمت بیا ناشکری ده دا د نعمت ناشکری ده او د نعمت غلط استعمال ده چې به دې باندې به الله تعالی خپکی بیا د جهنم ته ورځي الشمس والقمر بحسبان اوس به دې کې نور د نعمتونه الشمس والقمر بحسبان پیدا کړی دی الله انور اوسمه دام الله پیدا کړی دام لوی نعمتونه دي او روان کړی دي به حسابان د پاره د حساب الشمس والقمر جاری کړی دي الله په خپل مدار کې ګرځي سپوږمۍ او نور د څه لپاره به حسابان د پاره دي چې په دې باندې حساب وشي وان نجم والشجر يسجدان دې کې د نعمتونو نور ذکر کړي ان نجم واړه بوټي چې ځمکه باندې خوري بندای نه لري تنه لري وشجر واغ بوتی ونی شاغه تنلری ودری دام چې دی الله ته سجده کوون کړي نجم هغه نباتات ته ویل کی چی یتلع من الارض ولا ساق له زمګر را بهر کیږي خو هغه تیغ نه لري تنلری او شجر هغه ونی بوتی چې هغه تنلری والنجم والشجر يسجدان دیم الله ته سجده باندې دي سجده دار مخلوق دغه شان مطابق هدف دین قیاد و تابیداری د الله د احکام تکوینیو الله ته تابید والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ودیک نور نعمتونه دي والسماء او دارنګ اسمان رفع پر تکړه او چت کړه دی الله دی لرام جسم کې نه پرا او چت کړه پزما کې باندې د پاسې خره رفع معنا د ای خلق امر فوع او چت پیدا کړه دی ووضع الميزان او يخد الله تعالى او دا امر کړی دی الله تطغوا في الميزان يجي لحدنا تیری گئی مپ تول کی واقيم الوزن او برابر تل کوي بالقسط في انصاف
ولا تخسر الميزان كما مكوي پتللو کی په دې دوه آیاتونو کې په اړه د میزان کې درې آداب ذکر کړي. اول دا ده چې الله تطغو نو میزان نه مراد وحی الهی شي قران او شریعت نو طغیان نه پکې منې هغه داغه تحریف نه پکې منې ده او مخالفت کول دي په طریقې د انکار او که میزان نه مراد عدل وي نو مې طغیان په دې کې زیاتې کول دي د پاره د ځان د نورو په دوکه کولو کې. ووضع المیزان الله وزکړه دې میزان عدل په مابین د مخلوق کې پزماګه کیم او دای فی امر کړه چې الله تطغو فی المیزان افراد او تفرید بنه کوي چې د دې نه فساد پیدا کیږي. الله تطغو کې ان مستریا تقدیر مجرور سر الله تطغو فی المیزان یا لالله تطغو فی المیزان الله تطغو فی المیزان چې تاسو طغیان نه کوي سرکشی نه کوي په خلکو باندې په تللو کې فتول او انصاف باندې عادل راضی خا فتللو او پیمانه باندې انصاف راضی یعنی حق حقدار ته ورکول. انسان ته الله د بیان نعمت ورک خبرې کوي نو په حقوقو کې دی عادل وکي انصاف دی وکي چا حق دی نه خوري. ویل للمتففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون و اذا کالوهم وزنهم یخسرون. تول او پیمانه باندې د شعیب علیه السلام قوم هلاک شو هغه په دې کې نقصان کړ یو د غټو ګناہوں نه داو. الله حکم کوي واقیم الوزن بالقسط ولا تخسر الميزان او برابروي تلل خپل په انصاف سره. واقیم الوزن بالقسط برابروي تلل خپل په انصاف سره ولا تخسر الميزان او کمه مکوي په تول کې. والارض وضع عال لنعام فيها فاكهه والنخل ذات الاكمام او زمک الله برابر کړی دا د پاره مخلوق داغی دو سیدو دو پارا وزا آمان برابر کری دا ترتیب کری دا داغی دو ضرورت شیعانیم کی برابر کری فی آفاکیاتو و النخل ذاتو لکمام پتی کی میوی دیو کجوری دی دو کچورو والا کچوری آقا دو کجورو وگو توائی شیعی کی دانی پتی دارنگی والحبو دانی دی پتی کی ذل عصفی چاگا دو بسو او وخو خاوندانی دی ور ریحان او دو خوشبیو والا بوٹی پکی والحب ما نا وفيها الحب بريد مغه کی دانی دی غنم جوار اور بشو دارنګ نوري الله ای بندوبست کی کړه د خوراک د پاره او ریحان چې ده کی اشاره شو هغه بوټو ته چاغین انسان خوشبو اخلي د ریحان ویل کی کشمالی ته د عربو کی مشهور پیژندې او سړی دې دې خوشبو یانی نوري پیدا شو بوټو نه مکی ویل والارض وذاها لنام انام کی ور انسانانو پیریانو دارنګ ټول زنده سر شامل او انام اطلاق په انسانانو باندې کیږي نو اصل واقدار د زمکه چي دي هغه انسانان ذک الله او خلق لكم ما في الارض هو الذي جعل لكم ما في الارض بين عماد د زمکه دي انسان د پاره دي نو ځکه نسبت هغه ته وو فبي اي الا اي ربكما تكذبان بس په کومه نعمتونو رب باندې تاسو دواړه انسانانو پیریان تكذبان انکار کوي کم نعمت ده چې تاسو دا غینه منکر سي چې دا د الله د خوانه نه ده. تکرار د دې جملې را روان دي د وجه د مختلفو نعمتونو او په دې کې هدف دې الزام د حجت په انسانانو پیریانو باندې مخاطب په دې سره پیریانو انسانان دي ځکه چې دا دواړه مکلف دي په بندګۍ د الله د بندګۍ لپاره پیدا کړی دي. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون او غټ ناشکر او کافران هم په دې کې دي. معنا دا ده اے خلقو دسی نعمت وخی وی چاگ اللہ نی پیدا کری استاسی معبودانو پیدا کری یا اللہ اغا نعمت استاسی معبودانو پو همکاری سر پیدا کری او تاسی داغی وجن اللہ سر شریکان جوڑا ہوئی تو کذبان بے تکذیب داده چی اغا نعمت نعمت نگنی اللہ نعمت دا تس نعمت نخکار دویم داده دا نعمت دا اللہ دا خوانا نگنی دریم دا د تکذیب چې د الله د دغه نعمت په پیدا کولو کې د الله سره شریک نور څوک غني بچي الله درکې بل چانه نسبت کې مال الله درکې بل چاته نسبت کې د په نعمت کې درې قسمه تکذیب شو. یو تکذیب دا دی چې نعمت نعمت نه غني لکه قران سونه لوی نعمت دیته دې خیال نه ساتي یاد الله د نعمت ناشکری کې دا د نعمت نه ښکار شي دا لږ شي دا به زه خورم دا به زه غوندم. دویم دا دې چې دا نعمت د الله د طرف نه غني ته دا ما په خپل مټو ګټلې دي دا زما کمال دا دویم تکذیب.
دریم دسی عقیده بعضی خلق لري چې الله تعالی سره سره دی کی اولیاء او شراکت کړي د نعمتونه پیدا کړي. دا په خوا مشرکانو کې اوس کم و چې غټه نه شکرې او تکذیب دی غدا لري چې د الله نعمت ته نعمت نه وایي او دوی د الله د نعمت نه شکرې کوي د الله بندگی پې نه کوي خلیص کی د الله او بندگی د الله نه کوي. خلق الانسان من صلصال كالفخار. خلق الانسان پیدا کړی دی الله انسان مراد انسان آدم علیہ السلام من صلصال داغه کودینا کل فخار چې هغه په شان داغه فخار دی. صلصال هغه خټې ته وایي چې هغه په وچه شي په نمر باندې او بیا چې کله په اور کې وچه شي نو هغه فخار شي. نو د آدم علیہ السلام خټه خو په اور باندې نه وه وچه شوي بلکې هغه نمر باندې وچه شوې وه. نو صلصال داسې شوی و کل فخار په شان داغه کودنی چې هغه په اور کې پوخ شوي. اشاره ده کالبد دی آدم علیہ السلام ته. آدم علیہ السلام اول جسد د خټې نه جوړ شو کنه. نو دا خټه چې دا بیا داسې وچه شوه چې کړنګېدله ټنګا یې کوله په شان د کودي چې هغه د اور نه جوړ شوی منګې چې اور کې پوخ شي. مخکې خو ویلی خلق الانسان او بیا وایي خلق الانسان. تکرار د دې جملې د وجې د اختلاف د دی نه دی چې دی کې څه فرق دی بلکې دا ذکر د خاص نعمت دی وروسته د عام نعمت نه. دریم آیات کې هلته خلق الانسان عام انسانان مرادو او دلته خلق الانسان کې اصل د انسان مراد دی چې آدم علیه السلام دی او دا یو نعمت دی انفسي وروسته د نعمت افاقی نه. وخلق الجان من مارج من نار. په دې کې بل خاص نعمت. وخلق الجان او پیدا کړی دی الله جان. جان مراد دی د ابو الجن او دا ګوره ظاهری خبره ده چې دا غیر دی ابلیس نه ځکه ابلیس چې دی د ابو شیاطین دی. جان چې دی د اصل دی د پیریانو لکه څنګه چې د انسانانو اصل هغه آدم علیه السلام دی. اول یې د انسان د پیدایش ذکر وکړو چې انسان د صلصال نه پیدا دی وچې خټې نه. آدم علیه السلام خاورې راغونډه کړه هغې کې اوبه واچولې خټه شوه. بیا په هغه خټه باندې وخت تیر شو حمیم مسنون بیا د هغې نه وروسته دا صلصال شو. دا آیاتونه مختلف په دې کې راغلي دي. کله وایي من تراب کله وایي توینه د خټې نه کله وایي حمیم مسنون کله وایي صلصال. ابو الجان پیدا کړی دی وخلق الجان من مارج من نار د خالص لمبی دور نه. مارج هغه لمبی ته وایي چې هغه درې رنګونه پکې ښکاره کیږي سور زیړ او شین چې هېڅ لوګی د دې سره ګډ نه وي چې دا تیز زور کی چې کله د اور لمبی ختم شي بیا د سکروټو کې وګوري چې خالص سکروټې پاتې شي. یو شنه غوندې لمبه راوچتېږي چې درې رنګه لري سور او زیړ او شین رنګ لري دغه لمبه چې دا خالصه د سکروټو لمبه ده. دا د لرګي او یا د بل شي لمبه نه ده. دا چې کله ډیر لرګي یا ډیر غټ اور بل شي هغه اور ختم شي سکروټې پاتې شي نو هغې ته یوه لمبه جوړیږي هغې ته مارج وایي. نو د جنیاتو پلار جان الله د دغې نه پیدا کړی ده ماده اناري ده دی کې دیو جنا دا په سترګو نه ښکاري پټ دي الله زموږ د سترګو نه پناه کړي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فكمو نعمتون رب باندې تاسو انکار کوي. انسان او د پیری په پیدایش کې د الله ډېر لوی نعمتونه دي فکمو نعمتون باندې انکار کوي. آلاء کی اشاره ده چې دواړه آیاتونو کې ډېر نعمتونه ذکر دي. پیدایش د آدم علیه السلام او د نوع د انسان د سلسال نه په یو خاص کیفیت سره پیدا کول او دا سلسله جاری ساتل تر ورځې قیامت دا نعمت دی. پیدایش د جان او د نوع د جن د مارج نه په خاص کیفیت سره پیدا کول او دا غ نسل جاری ساتل دام نعمت. او دا رنګ دواړو په ماده د خلق کې فرق د دې وجه نه د دواړو په اخلاق او طبیعتونو کې فرق د دې بیا ګوره دا ټول نعمتونه نعمتونه دي انسانانو پیریانو دواړو باندې. او انکار او تکذیب دا دی چې دا الله پیدا کړی دی او به شرک کوي سونه شرک دی پیریانو کې انسانانو. رب المشرقين ورب المغربين. رب دې د الله د دواړو مشرقونو او رب دې د دواړو مغربونو. مشرق او مغرب خو یو وی کنه دا دوا تسنیه څنګه ذکر شو رب المشرقين او رب المغربين. اشاره ده دې ته چې د جمی مشرق او مغرب د وړي مشرق او مغرب دا مراد دي دا بیل بیل دي د وړي او د جمی موسم
مشرق او مغرب په هغه کې فرق دی. یا مشرق او مغرب د شمس مراد دی چې هغه جدا دی، او مشرق او مغرب قمر هغه جدا دی. یا په دې دنیا کې فرق دی، د آسیایي ملکونو مشرق او مغرب جدا دی، د غربي او امریکایي ملکونو به مشرق او مغرب جدا دی، فرق دی. ځکه ویل رب المشرقين ورب المغربين، مشرقين او مغربين او په مابین د دې کې څه دی؟ دا غیر رب دی. مابین د مشرق او مغرب کې دنیا ده، که دنیا او د ما فيها رب دی. فبأي آلاء ربكما تكذبان، فكم نعمتون دربان تاس دوار الإنسانان وبين تكذب كوي. لا بشيء من نعمك ربنا نكذب كفرة الحق. سمرا نعمتون بدي دنيا كي بدي مشرقين ومغربين وكراي سال. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. رسطة بري نعمتون نوس بحرين انعامات ذكر كي سورة النعم دیکھنا نعمتو نبکی را روان دی. مرج البحرین روان کری دی گرد دو دریابونا یلتقیان، چی یوزی چلیگی دی بیو بل سرام. مرج اصل کی گردولو تو وی مرج البحرین یوزی روان کری دی دو دریابونا یلتقیان چی یوزی روان دی. مرج پا مانا دی ارسلا و اجرا، روان کری دی دو دریابونا یو تریو دی او بل خوب دی. یلتقیان چې په یو ځای باندې روان دي، بینهما برزخون، په مابین دي کې قدرتی یو حاجز او مانع دی، پرده ده. لا یبغیان چې یو بل باندې تجاوز نه کوي. یو ځای په سمندر کې روان دي خو یو بل باندې تجاوز نه کوي، چې تروي اوبو د خوږو اوبو سره ګډې شي او نظام خراب شي. بحرین مراد خوږې اوبو چې د اسمان نه راورېږي، ځمکه کې د هغې نه نهرونه سیندونه او خوړونه جوړ دي، او مالګین چې دي هغه سمندرونه دي. بیا دواړه یو ځای روان دي، دې دواړو په منځ کې ابتدا نه د ځمکې او د اسمان پرده ده. او کوم چې بیا سمندر کې اوسې دي نو هلته معنوي پرده ده، یو بل باندې تجاوز نه کوي. نو انسان په کومو نعمتونو در باندې تاسو تکذیب کوئ؟ د الله نعمتونو ته وګوره. یخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. یخرج راوزی منهما د دې دواړو دریابونه اللولو ملغلرې والمرجان، غټې ملغلرې وړې ملغلرې. لولو او مرجان دواړه قسمه دي د ملغلرو، یوې غټ یو بلې واړې دي. سورة فرقان کې تیر شو هذا عذب فرات وهذا ملح اجاج. په یو ځای روان کړي دي دوه دریابه، یو عذب فرات خوږ دی ښه تېرېږي، او بل ملح اجاج تریو دی مرۍ کې نخلي. یخرج منهما اللؤلؤ والمرجان د دوارو نه راوزي د دوارو وبونه لؤلؤ او مرجان. بیا د دې جوړښت داسې دی چې صدفونه دي په بحر کې، هغې چې کله راوچت شي خوله وازه کې نو هغې نه د بارانه څاڅکې د دې په خوله کې لګېږي، نو بیا هغه لاندې د سمندر تل تخکته شي، بس د هغې نه الله لؤلؤ جوړې او مرجان. نو ځکه منهما وویله، یعنی د ځمکې د اوبو نه چې هغه د آسمان اوبه دي، د ځمکې کې چې څومره اوبه دي دا د آسمان دي، ځکه دا د بارانونو د واورې اوبه دي. ګوره یخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، راوباسي الله د دې دواړو نه وړې او غټې ملغلرې. فبأي آلاء ربكما تكذبان، نو په کومو نعمتونو د ربانې تاسو تکذیب کوئ؟ سورة فاطر کې تیر شي ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها. د دواړو قسمونو نه تاسو غوښې تازه خورئ میان، او د هغې نه تاسو زیورات او باسي شي اغوندئ. دا د الله نظام دی. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، او خاص د الله په اختیار کې روانې دي هغه غټې غټې کشتۍ، کالأعلام په شان د غرونو. د بحري نعمت یو بل لوی نعمت ته اشاره کوي. وله کې اشاره دې ته چې د الله په اختیار کې جوار جمع جاریہ هغه کشتۍ ته ویل کېږي. وله الجوار د الله په اختیار کې دي کشتۍ، المنشآت چې هغه اوچتې کړی شوي دي روانې دي فی البحر په دریاب کې، کالأعلام په شان د غرونو اوچتې اوچتې کشتۍ دي. اوس خو ګورئ چې تاسو دا لوی لوی کشتۍ کافرانو راوسي په دې سمندرونو کې ګرځي چې هغې کې د تیارو میدانونه هم پکې دي، دنیا شی پکې بهارې څو منزله جوړې شوې دي، غټې غټې مخلوقات پکې روانې.
دنیا سامانونه تجارتونه پکې روان دي. وله کی اشاره دی ته الله اختیار کړي چې هغه نه ډوبي. حال منشآت یعنی غاړي اوچتی دي په شاندو غرونو لوی لوی بحری جازونه دي. هغه وخت خدا نو کنده بحری جازونه لوی دي. دا یو اعجاز د قران شې وروسته به دا پیرا کیږي لکه اوس. طب ای اعلی ربکما تکذبان نو پکمو نعمتونو در باندې تاسو دواړه انسانانو فیریانو تکذیب کوي. تکذیب معنی هغه دروغجن غړي چې د الله د خوانه نه دي. کل من علی افان ټول هغه چې په دې ځمکه باندې ژوند سر دي پناه کیدونکي دي. اوس په دې کې بل نوع د نعمت ده چې هغه فنا ده د کل او باقی پاتې کیدل دي د الله. کل من علی افان څه چې په دې سر د ځمکه دي هغه به هلاکي ختمیږي به ويبقى وجه ربک پاتې کی به مخ د رب ستا ذل جلال والاکرام چې هغه د عظمت او لوی او د عزت او د فضل خاوند دی. لکه سورت قصص کې تیر شیو کل شی هالک الا وجهه هر څه فنا کیږي مگر الله ذات باقی او بچ. فبای اعلی ربکما تکذبان نو پکمو نعمتونو در باندې تاسو تکذیب کوی انسانانو. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين. معجزه طول جهان تهر منكر تائب تلا بعد من عسل خبر فكي شميلا فخا. معجزه طول جهان تهر منكر تائب تلا بعد من عسل خبر فكي شميلا فخا. دادا دا معسل خفرا فکی شبیلا فخوا.